بیننده های تلویزیون ملی افغانستان، سلام بر شما. امید که تندرست باشید. به ادامه تهیه برنامه های قبلی، این بار برنامه میهن من را در مورد نشست اجتماعی تاجران سبزیجات و میوه‌جات ولایت لوگر تهیه دیدیم. امید که تا آخر برنامه با ما باشید. این نشست که تحت نام اجتماعی و شناسایی چالش‌های تاجران سبزیجات و میوه تازه لوگر در تالار شاروالی این ولایت از سوی ریاست اتاقهای تجارت لوگر برگزار گردیده بود، در آن شیر محمد عباس ستنگزی، معین سیاسی وزارت خارجه، مولوی احمد الله زاهد، معین وزارت صنعت و تجارت، محمد یونس، معاون اتاقهای تجارت کشور، مولوی محمد انور دین پرور، معاون ولایت لوگر، شیخ محمد شریف حقانی، رئیس شورای علما، تاجران ملی و کشاورزان اشتراک ورزیده بودند. در این نشست مسئولان لوگر را یکی از ولایت‌های زراعتی یاد نمودند و گفتند که روزانه حدود 150 متر میوه تازه و سبزیجات از این ولایت به کشورهای همسایه و ولایت‌های دیگر کشور صادر می‌نمایند. آنان عدم مارکت مناسب و نبود سردخانه‌های معیاری را یکی از مشکلات مهم در این ولایت می‌خوانند و از بزرگان امارت اسلامی خواهان ساخت کارخانه‌های راب، سردخانه‌ها و توزیع تخم‌های اصلاح شده بذری به کشاورزان این ولایت شدند. تجارت، کاروبار، آقای نامدار سردار دو جهان محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم پخپل هم په تجارتی سفرونو کې سفر کړی دی. نو دا یو محمدی سنت طریقه هم د تجارت او خرید و فروخت په حلال طریقې سره د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین هم دغه خط سیر و ختمه شوا چې د مکې معظمې نه به شام ته تلل، عراق ته به تلل، سفرونه به کړل، تجارتي سفرونه. نو تجاران د ملک هغه قشر ده چې د شرق او د غرب، د شمال او د جنوب ټول نعمتونه هغه خپل ملک ته راوړي، د خپلو ولسونو د وسایې دپاره کوششونه، هند و هڅې هر وخت کړي دي. او تجاران هغه قشر ده، موږ تاسو ته معلوم دي چې په دا شل کاله ناخوالو کې د دغو پاکو سنګردارانو لاسنیوای دوی کړی و، پټو ښکارا نه و پرېښي. که څوک ووایي چې تجاران په دغه لوی عظیمه پروسه کې داخل نه و، نو دا به ناخبره یي. تجاران هغه څوک و چې په کوم ځای کې، په کوم سنګر کې به مجاهدین و، همدغه سنګرداران به و، د یو چا او د بل چا په لاس به نو دوی خپل کومکونه هغو ته رسول او د هغوی اکمالات یې کړل، او د هغوی او د خپلو مخلصو افغانانو د همت و د شهامت و د کومک برکت و چې هغوی سره کې چې هغه لږ شمېر خلک الله جل جلاله په ټول عالم کفر باندې غالب وګرځوله، او الله د هغه په نتیجه کې هغه عظیم نعمت ورته نصیب کړ چې هغه اسلامي نظام ده، عادل بادشاه، اسلامي نظام د خدای په منځکه کې د خدای رحمت ده او د خدای مهرباني ده. دغه موږ تعالی جل جلاله نصیب کړی دي. موږ په خپلو تجارانو په طول دي دغه څلوېښت کاله بهیر کې چې دا څلوېښت کاله د غم نه ډک بهیر تیر سي، دغه ټولو کې د هغوی نه شکر ګزار یو چې هم یې د مجاهدینو لاسنیوای کړی، هم یې د کونډو کړی، هم یې د یتیمانو کړی، هم یې د هغه ضعیفو خلکو کړی ده، او کې بې او روان دي انشاءالله العزیز دا کارونه روان کړي. خو دا چې اوس تجاران موږ سره هغه همکاري په خپل مټ او د نورو خلکو موسسات را جلب کړي، هغه کړنې وکړي چې د دغو خلکو د زراعتي محصولات محفوظ وي، چې کله درمن واخیست وروسته دا خطر نه وي ورسره چې سبا ته خرابېږي که وی نه رسوم بازار ته، او داسې یو ترتیب وشي. مثلا اوس دغه شنې خونې دي، هغه یو روب ده، اوس بانجان دلته ډېر کېږي، باید چې د روبو یو یوه کارخانه دلته وای، د ټولو خلکو مال به محفوظ و. سړه خونه چې دلته خلک به د شپې او د ورځې مال نه تښتي، هلته بېږدي، اکېښودل به یو افغان ته یو لوګري ته خیر وي چې اکرابه ورکوي، د نورو به د سلګونو لوګریانو مال به کې ساتلی و، محفوظ به یې. نو تجاران چې دلته تشریف لري، مومن صاحب خو هغه سړی ده انشاءالله العزیز چې د افغانستان ویاړ ده، الله دې صحت کامل ورته نصیب کړي.
منډه ترل کی هر ملک ته ځي هر چیرې ځي دغه سوال او ظاهري کی د خپل تجارانو د پوه دکانانو لپاره کوشش کی نو د دوی نه مو دغه هیله ده چې په دغه شوینو کې موږ سره کوشش وکړي سره ډیر تر یو سل فرانسوس ټیلور پورې موږ صادرات لرو دغه صادرات موږ چې کله له لوګر نه ځي همسه مملکتونه په یو باندې په بله باندې د موږ تجار مال ودروي تر دې پورې چې کله یې خوسا کړي اوبو نه ولاړې شي بیا وروسته ورته اجازه ورکړي بیا نو دا مال چې کله هغلته ولاړ شي نو د موږ تجار به څه په درد باندې وخوري البته هغه کرایه نور هم پرې راسي نو چې کله هلته د موږ تجار خرابه شي دلته عادتا د موږ د قانون سره خرابه ده نو له جنابي مسؤلینو نه مې دغه غوښتنه ده چې د لوګر د ولس یا د لوګر د دهقانانو د لوګر د تجارانو بعضې غوښتنې دي تجار له مرکزي دولت نه سړې خونې غواړي ولې تجار دهقان د موږ نور له دوره سخت متضرر شوی ده چې هغه د پلرنۍ ځمکې هم په دغه تجارت کې ولاړلې خرڅې سولې نور به تجار او یا دهقان د موږ دته نه مجبوره کېږي چې خپلې غواوې هم خرڅې کړي وزورېدلو وزپېدلو موږ د دې نور په واقعیت باندې رسېدګي د موږ چیرې د وسي موږ له مرکزي دولت نه غوښتنه ده چې په موسساتو باندې او یا خپله د لوګر د مظلوم ولس لپاره کارخانې جوړې کړي که هغه د روبو کارخانه وي او که هغه د جوسو وي که چېرته د جوسو کارخانه دلته جوړه شي د موږ الوبالو زردالو شفتالو مڼه دا ټول له خطر نه بچ ده که چېرته غریب ته هم لاړ نه شي دلته موږ ته د خپل کارخانې ارتفا کوي همداسې د موږ بانجان رومي چې د روب کارخانې دلته موږ ته جوړې شي که چېرته خارج مملکتو ته ولاړ نه شي بیا هم د موږ ستونزې پرې حل دي جنابي موین صاحب د موږ صنعتي پارک ده په مدغه کې ټولو شرایطو باندې برابر ده چون برق نشته د لوګر تجاران ته که هغلته د برق زمینه مساعده شي نور د تجار مشکل حل ده په عین وخت کې د لوګر تجار سرمایه گذار دغه شي ته حاضره ده چې په لوګر کې خپله سرمایه گذاري وکړي خو په هغه وخت کې دغه د موږ تجار سرمایه گذاري کولی شي چې کله ورته ځمکه وسپارل شي او ورسره برق وي از سوی دیگر دهاقین لوګر از مسئولان امارت اسلامی خواهان میکانیزه شدن زراعت و ایجاد مارکت مناسب برای فرآورده های زراعتیشان از جمله سبزیجات و میوه تازه شدند و خواهان زمین سازی سفرهای کشاورزان به خارج از کشور جهت تبادله تجربشان به دهقانان شدند. اگر د حاصلات چې دي د افغانستان په سطحه یا دوم یا دریم درجه کې چې یو مثال به د رومیانو او د هندوانو درکم نو رومیان تقریبا په اوسط ډول باندې په لوګر کې پیجرب درې نیم زرمنونه واخله تر څلور زرمنو پورې کوي او یو پیجرب هندوانې چې په پنی توګه وکړل شي تقریبا له درې زرمنو پورې تقریبا کوي په اوسط ډول باندې خو بیا هم د لوګر بزګرانو او تجارانو ګټه نه ده کړې ولې چې مشکل دا دی چې خراب بازار او د لارو مشکلات خراب بازار دا چې د افغانستان او بخي د افغانستان سیزن د سبزی او د تازه میوه تقریبا دونی می یا درې میشته ده نو په دې وخت کې دا د یو شای د تازه میوه او سبزی چې تقریبا درې یا څلور ورځې د ساتلو وړتیا لري نور نه ساتل کیږي نو مجبور یو هغه کپ لک تاوانی او کپ ډیر تاوانی موږ یو پلورو خو د دې ترڅنګ موږ خراب بازار لرو او د دې لپاره چې د لوګر د ټولو د ښکارانو د غوښتنه ده چې هغه تازه میوه او هغه سبزیجات چې په سړو خونو کې د ساتلو وړ وي باید له دولت موږ ته د مربوطه ادارې جدي پاملرنه وکړي چې سړی خونې موږ ته جوړې کړي او موږ هغه وخت چې د عرضه د موږ زیاته وي او تقاضا مو په بازار کې کمه وي نو چې کله تقاضا په بازار کې زیاته سوله د موږ به عرضه هلته به میوجات یا تازه سبزیجات به هم ساتلي وي نو تقاضا به لوړه سوې وي په مناسب قیمت به بیا پلورو یو دا مشکل دی او دوهم مشکل چې د دهقانانو په نمایندګي باندې یا یو یا لاس یا شل نفره
د افغانستان د اسلامي امارات مسولین باید موږ سره همکاري وکړي چې د خارج لپاره موږ ته د سفرونو زمینه مساعده کړي. چې کوم موږ کوم زراعت دلته په افغانستان کې کوو یا مثال دغه جنه کوم د زراعت په باش کې کوم معلومات موږ له خارج سره شریکو او خارجي هغه د خارج هغه معلومات چې د زراعت په باش کې په نړیواله سطح وي هغه موږ راوړو افغانستان ته او خپل هیواد کې مروج کوو. هغه پنی توګه باندې کرنه په دغه باندې باید د ریاست زراعت او وزارت زراعت موږ ته یو ټیمونه جوړ کړي په افغانستان کې یو لوګر په افغانستان کې چې دا کرنه او مالداری د موږ په پنی توګه سي معیاري توګه باندې سي. بعضي کښتونه او مالداری چې د موږ غیر معیاري ده. همچنان معین وزارت صنعت و تجارت میگوید که مسئولان امارت اسلامی استقلال اقتصادی، ثبات اقتصادی و پیشرفت کشور را یکی از اولویت‌های کاریشان می‌دانند و در این راستا تلاش دارند و این می‌افزاید که در جریان 3 سال گذشته در بخش‌های صنعت و تجارت پیشرفت‌های خوب صورت گرفته است و به وصل برق پارک‌های صنعتی ولسوالی محمدآقا نیز اطمینان می‌دهد. تاستا په اطمینان سره وایم چې د اسلامي امارت مشران په ټوله معنا باندې د افغانستان اقتصادي ثبات، اقتصادي پرمختګ، اقتصادي استقلال، افغانستان په ځان بسیاینه، په خپلو پښو درېدلو دې ته متحد ده، ژمن ده او تر ټولو نه د افغانستان دغه استقلال او دغه خپلواکي دا د افغانستان د اسلامي امارت د مشرانو لپاره لومړیتوب لري. موږ او تاسې دا اوس په کابل کې داسې صنعتي پارک کې په زرګونه فابریکې لرو چې هغه په ټول 4 ساعته کې 8 ساعته کار کوي. تر دې نه اضافه موږ برق نه لرو. دا چې اوس دلته 40 کاله افغانستان ته څومره میلیونونه ډالر او بلکې میلیاردونه ډالر راغلل یوازې د افغانستان د آبادۍ په نوم باندې، خو افغانستان کې صرف د کابل ښار هم له برق نه برخمن نه شو. دا هغه یو ملي خیانت و چې خاینانو دلته کړی. په هره برخه کې چې هغه مشکلات دي هغې ته مشران متوجه دي. د مځکو د توضیح دپاره شیخ صاحب ته قانون تللی و، د شیخ صاحب له خوا نه منظوري راغلی. انشاءالله په داخل د یوه میاست کې د صنعتي پارکونو کې د مځکو توضیح شروع کیږي. د کابل د صنعتي د لوګر د صنعتي پارک یو امتیاز دا ده چې دلته سرکونه پاخه دي، چاردیوالي حتی لري، لختي جوړ دي، یوازې برق نه لري. د برق دپاره د کابل کې د برېښنا د محترم رئیس سره څو ورځې مخکې موږ مجلس لاره، هغه دا په کلکه باندې تعهد وکړ چې انشاءالله د همدې سږ کال په انکشافي پروژو کې به موږ د لوګر د محمد هغې سبسټیشن دپاره کار شروع کوو. نو کلکه وعده کړی، موږ هم انشاءالله امیدوار یو ورته امید سته انشاءالله چې د مځکو د توضیع سره به د برق د سبسټیشن کار هم شروع شي. او چې کله د محمد هغې پارک صنعتي توضیع شي دلته بیا کیدلی شي انشاءالله چې ډېر سرمایه ګزاران شته چې دلته موږ تاسو ته سړې خونې او ورسره د پروسس دغسې فابریکې چې هغې نه موږ تاسې د خپلو زراعتي محصولاتو دلته موږ تاسې پروسس وکړو. سسو د بستبندی په باره کې انشاءالله په نږدې یوه هفته لسو ورځو کې په کابل کې د امیر المؤمنین شیخ صاحب له خوا نه د میدان هوایي په څنګ کې 100 جریبه مځکه وزارت تجارت ته ورکړل شوه د پروسس د زون دپاره. انشاءالله په هغه کې به ښه په معیاري شکل باندې فابریکې جوړیږي او د یوازې د صادراتو د پروسس دپاره او د بستبندي دپاره به هلته فابریکې جوړیږي. نو په هر برخه کې په هر عرصه کې مشران متوجه دي، کار روان ده. تاسې مایوسه کېږئ مه، او د تاسې دغه ستونزې، مشکل، دغه تاسې توانونه د یقیني موږ ټول وینو. در عین حال معین سیاسی وزارت خارجه کشور مشکلات اقتصادی و سیاسی را یکی از میراث‌های بجامانده حکومت‌های قبلی می‌خواند و می‌گوید که با امکانات کم از عواید داخلی کشور پیشرفت های خوبی صورت گرفته است که در جریان 20 سال گذشته صورت نگرفته بود و از سرمایه گذاران و تاجران ملی می خواهد که بیایند در کشورشان سرمایه گذاری نمایند. الله الحمد نن زمان ملک آزاد دی، افغانستان یا مستقل هیواد دی، او دلت نور بحرینی قواه شتون نلری.
البته دا کوم مشکلات چې نن زموږ په مخ کې دي هغه نه تنها د لوګر د ولایت په سطحه باندې بلکې د ټولو ولایتو په سطحه د افغانستان په سطحه چې موږ لرو که هغه اقتصادي مشکلات دي که هغه سیاسي مشکلات دي که امنیتي دي زراعتي دي هر مشکلات چې نن په دې وخت کې موجود دي دا موږ ته له نورو پخوانیو حکومتونو نه په میراث پاتې دي. د افغانستان اسلامي امارت له خپل تاسیس نه چې اوس تقریبا د دې څه کم دیرش کاله یا دیرش کاله به پوره کیږي، له ابتدا نه د دې تحریک شروع هم په همدې نامه باندې وه چې دا ملک نور له خارجي مداخلاتو نه خلاص سي، آزاد سي، په خپلو پښو ودرېږي او دا ملک له اقتصادي نگاهنه، سیاسي نگاهنه، تعلیمي او علمي نگاهنه په خپلو پښو ودرېږي، وده وکړي او دلته یو سوچه اسلامي او شرعي نظام قایم سي. بعد د دېرشو کالو مبارزې او هلو ځلو نه نن موږ تاسو ټول شاهد د دې یو چې افغانستان لله الحمد آزاد دی، افغانستان که یو اسلامی نظام قائم دی. نو پات سو دا نور مشکلاتونه چې موږ لرو په هر عرصه کې په دې باره کې هم په دې درې کلو کې ډېر پیشرفتونه سوي دي. که جزئیاتو ته ولاړ سو چې په هر بخش کې موږ څومره پیشرفتونه کړي شاید دا به ډېر وخت ونیسي، خو تاسو به یې له مطبوعاتو نه واورئ، وخت په وخت په کنفرانسونو مجالسو کې به یې له خپلو وزیرانو له مسؤلینو نه هم اورئ چې موږ په کوم اندازه پیشرفت کړی دی. نو دا هغه زموږ په کمو امکاناتو باندې چې زموږ په لاس کې دي یا د امارت په لاس کې دي چې هغه زموږ خپل داخلي تولیدات عواید دي د دې په بنسټ او پایه باندې په دغه اندازه باندې کار سوی دی. او زه په دې مطمئنه چې دومره کار دا شلو کالو مخکې دیرشو کالو مخکې چې خارجي کومکونه هم دلته راتله او د دنیا توجه هم ورته وه نه به وي سوي. او د هغې یو علت دا و چې پخوا حاکمان سره دغه درد او دغه احساس چې نن موجود دی په دغه اندازه به نه و. زه به دا نه وایم چې بالکل نه و، خو دا به وایم چې په دغه اندازه باندې نه و. بل همیشه غلاوې، چور، چپاول، اداري فساد پکې ډېر و، هېڅ شی ځای ته نه رسېد. نن لله الحمد دغه شیان یا بالکل نسته او یا له نیست سره برابر دی. نن ستاسو هر روپۍ، هر پیسه چې تاسو دولت ته ورکوي په هر نامه یې چې ورکوي، په نامه د عشر، په نامه د زکات، په نامه د مالیه او ټکس، دا بې جایه نه ځي. دا ټول بیرته د همدې ملک، د همدې ملت، د همدې خلکو په ترقي او تعالي کې په کار کېږي. د افغانستان په تاریخ کې، بلکې د لوګر په تاریخ کې تاسو وینئ چې په دې ظرف د دوو درېو کلو کې څو چک ډیمونه تنه په لوګر کې جوړ شو، حالانکه دا پخوا نه و جوړ شوی. همدارنګه د زراعت په بخش کې، سړکو په جوړولو په بخش کې، حتی برق کې، دا ټول هغه مسایل دي چې حکومت ورته متوجه دی، امارت ورته متوجه دی، انشاءالله په مخ ځي. البته دا پروسه به لږ سسته وي، د شک نشته، په هغه شکل باندې چې لازم دی په هغه شکل باندې نه مخته نه ځي. او د هغې یوازنی علت هم همدغه اقتصادي ستونزې دي چې موږ یې لرو، که نه په غیر صورت کې نور مشکلات نشته، انشاءالله رحمان هر څه به برابر شي. لږ حوصله غواړي، لکه مخکې هم چې جنابانو ورته اشاره وکړله، انشاءالله موږ به که د الله پاک رضا وه او د وضع او حالات په همدې رقم دوام درلوده، په ډېر کم وخت کې به زمونږ دغه مشکلات چې نن یې بیانوه او نن زمونږ دهقانانو مسؤلینو بیان کړی دی، دا به دوه کاله بعد، درې کاله بعد په دغه اندازه یا نه وي یا به بالکل رفع شوي. د برق په ساحه کې چې یو ډېر لوی مشکل دی او نن دنیا یا نننۍ خلق یا کوم مسائل چې دلته روان دي، که هغه تعلیم دی، که اقتصاد دی، که نور شیان دي، ټول په برق پورې تړلي شی دی. او دا یو مهم انرژي ده چې باید هر ملک ولري، خصوصا افغانستان چې دی ډېر زیات ضرورت لري. په دې باره کې هغه د ډېر پرمختګونه سوي دي، قراردادونه سوي دي، اوس هم هلې ځلې روانې دي، شپه ورځ کار په باندې روان دی. انشاءالله رحمان موږ امید دې کوو چې په ظرف د یو دوو درېو کلو کې به افغانستان په کافي اندازه برق ولري، هر کور و هر ولسوالیو هر منطقې ته به انشاءالله رحمان برق ورسېږي. صنعتي برقو باره کې مخکې خبرې وسولې، مخکې څه بندیزونه و، اوس هغه هم لرې سوي دي. امیر المؤمنین حفظه الله امر ورکړی دی، ځکه به توضیح کېږي. منتها دا خبره ده چې سرمایه گذاران، تجاران، زموږ ملي تجاران را تشویق سي راسي افغانستان ته. مخکې هم چا خبرې وکړلې،
رئیس صاحب دی دغه خبر یو کړی دی او تا تجارت چې ما څو تجاران په کوم ځای کې دغه وعده وکړه چې دلته مذکر راکول سي او برخه سي مونږ ورته راځو زه یو خبر دا کوم چې دا زمونږ ملک دی که برخه راسي مذکر هم هيا سي بیا خو د پخوانی شوروي له هر جمهوریت خلک راځي دلته سرمایه گذاری کی د دنیا له هر کونج خلک راځي بیا دلته سرمایه گذاری کی خدا وس د ملک په خلک په تجملي تجارانو د حق لري چې په دغه حالت کې راځي دلته برخه نسته او څه مشکلات به نور هم کوشش دی چې برق مسله هم حل او دا زما خپل ورونو خپل ملګرو د امارات په مسؤلینو باندې خصوصا په وزارت د آب و برق باندې په زراعت باندې په اقتصاد باندې او تجارت باندې په دې ټولو ملګرو باندې دا غږ دی لکه څنګه چې دوی هلې ځلې کې کوشش کوي چې هر څوک په خپله برخه کې په خپله حصه کې خپل مسؤلیت په کافي اندازه باندې جوړ کړي وو در کړي وو خلکو ته سهولت برابر کړي بس په دې مطمئنه اوسئ چې انشاءالله رحمان نن هغه خلک د قدرت سر باندې دي چې په دې ملک زړه خوږیږي په دې ملک زړه درد کوي او هر یو په دې ارمان کې دی چې دا وطن ترقي وکړي مخ ته ولاړ شي او په خپلو پښو باندې ودرېږي الله پاک دې موږ تاسو ټولو ته توفیق راکړي چې همداسې ټول په همدغه شکل باندې روان یو خواهش زما دا دی چې دا زمونږ خپل ملي تجاران ملي سرمایه کاران هغه خلک چې توان دې لري چې یو څه کولی شي دلته په افغانستان کې باید وکړي څوک د برق په زمینه کې کار کولی شي چې راسي افغانستان کې برق جوړ کړي تر څو هغه کسان چې بیا په سړو خونو کې سرمایه ګذاري کوي هغه وکولی شي چې سړې خونې جوړې کړي که یو څوک د سړک جوړولو په برخه کې کار کولی شي یو څوک د زراعت باش کې کار کولی شي یو څوک مالداري کې کار کولی شي څوک صحت کې کولی شي دا بدون دې چې څوک تشویق کړي دا د وطن د باید راسي کار سره وکړي ټول شاید حکومت او امارات هم حواله نه کړي نو په تنهایی باندې دا کار نشي کېدلی دا به د ټولو په ملګرتیا باندې انشاءالله رحمان دا کار کېږي این نشست استماعیه و شناسایی و چالش های تاجران میوه تازه و سبزیجات لوگر در حالی در این ولایت برگزار گردید که کشاورزان فراورده های زراعتی شان را نیز به نمایش گذاشته بودند. بلی بیننده های تلویزیون، این بود برنامه میهن من که از ولایت لوگر تهیه دیده بودیم. تا برنامه دیگر که باز هم من سید آقا حکیمی در خدمت شما قرار میگیرم، شما را به خداوند پاک و لایزال می سپارم. شاد و موفق باشید.